جی ازلان ولاړ له سټوډنټ ته د سلیکشن شوه د روان د کوریا ته فیلینګز دې سدي دا سلور سټوډنټان چې دي نو دا د سافټویر انجینرینګ سټوډنټان دي د دې په کې ډیو کې اډمیشن شوه دي او ولته نه ویزه وتم لګېدلې دي ان شاء الله دی وسو کوریا ته جی په ورځ دوکي دا غو په خبرو کې ترقی و دا غو په خبرو کې د ترقی یافته ملکونو سره د مقابله جذبه و او زما خیال دا دی کنه چې زه په خپل د اکثر اوس وایم چې یو دور روان دی چې پاکستان به مخ په ترقی ځي یو ریفا کا ایک اپنا پروگرام ہے جس کو ہم لانچ ہم نے کیا ہے اور اس میں یہ اس وقت تقریباً 30 بچے آلریڈی سلیکٹ ہو چکے ہیں جس میں 4 بچے ادھر اس کیمپس سے ہیں وہ لیتا سولہ اسٹوڈنٹس کا لگ رہا وہ لی صدا سے خاص تھا سو کہے چاغن اور سوکنے جو ڈیر جات خوشحال ہے مجید شریف امغلا مخرا کڑا او زمونږ به چې لږ نو دوه بلر شي اخر صدا غږ به نوې ټیکنالوژي راولي واي شوډ آی ریکمند ریفا آی ویل ریکمند ریفا بیکاز اٹ واز اسټابلیشډ ود ایم ٹو پروڈیوس پروفیشنلز ود اسلامک ویلیوز اینڈ مورل او د دې فی سټراکچر چې دې زو دا غې نه ډېر سټیسفاید مولي زمونږ دلته تاسو ته پته دي مجبورۍ دغه مجبورو کې دې زنګ سره تللی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو ټول ریګولر اورئ چې ګلوبلایزیشن دی او د ګلوبلایزیشن د راتلو سره زه به دا وایم یو بل ټرمینالوجي راځي اکانومیز اف سکیل لو انپوټس او ډیر آوټپوټس سینرجیک اپروچ راغلی دی چې په ایجوکیشن الحمدلله زما درېمه څلورمه ورځ ده په خیبر پختونخوا کې د خوش قسمتۍ نه زه د تعلیمي ادارو وزټ کوم او ډیر زیات خوشحالیږم چې الحمدلله زمون قدمونه ګامونه هغې طرف ته دي کوم طرف ته چې ترقی پرته ده زه ولاړم مریفا انټرنیشنل کم ملکن کیمپس چې دلته راغلی ما او دوی ډیر خوشحاله کړی ځکه ما چې دوی هم دا اورېدلې دي چې دور بدل دی ګلوبلایزیشن دی او د بارډر نه آخوا دیخوا هر څه ویدن منټس کېږي نه دوی یو کمال کړی کمال به درته په آخر کې وایم خو د ټول ناول زه د کیمپس په حواله د یونیورسټۍ په حواله د دوی د ذمہ دار سره خبرې کوم سر د ټول ناول خو زه بار بار دا وایم څوک چې په دې خاوره ټیک کار کې زه د سلوک کوم او داد در کوم او شاباش در کوم شبیر صاحب د ټول نمخ کې خو ستاسو در تک مننه یو ځانګړی نوم لري د سوشل میډیا د لارې او ډیر ښه کار کوي نو ستاسو انتهایي مشکور یم چې راغلی د کیمپس په حوالې خو د زه تاسو ته دا وایم چې دا کیمپس موږ 2020 کې اسټابلیش کړی دی دلته سوات هم دا یو مقور کړی دی د خاورې له خلکو له ریفا انټرنیشنل یونیورسٹی چې نو دام یو ځان له پہچان او ځان له حیثیت لري په نورو یونیورسٹیانو کې موږ پکې دا نه وایو چې څوک ښه دي او څوک بد دي خو زموږ د ریفا پہچان دا دی چې موږ ریفا انټرنیشنل یونیورسٹی چې نو دی د تعلیم سره سره په تربیت باندې ډېر زیات فوکس ساتي او د دې دا ځانګړې غونتی حیثیت چې دی د یونیورسٹی دا زموږ نوم دی دا زموږ پہچان دی په دې سوسایټي کې په دې معاشره کې الحمدللہ موږ په خپل موټو کې په خپل اچیومنټس کې ډېر کامیاب یو سو فار موږ دغه د پاره د خپل تربیت یو ډپارټمنټ دی موږ دا وایو چې سره چې دغه دی وځي تعلیم یافته نه وي دغه دی ښه تربیت شوی هغه دی ښه انسان هم وي هغه دی ښه مسلمان وي هغه دی ښه پاکستانی هم وي نو په هغې باندې موږ داسې د یونیورسٹی طرف نه یو ډپارټمنټ اسټابلش شوی دی هغه د تربیت ډپارټمنټ دی سټوډنټانو موږ د اکیډمیک کریکولم سره سره موږ د تربیت سلاټ ښه دی په ټایم ټیبل کې هغوی ته موږ هفته کې یو کلاس هغه د تربیت کوو نو دا زموږ د ریپا پہچان دی الحمدلله دا درې څلور کاله ډېر خطیر شو پنځه شپږ ډپارټمنټ سي زموږ سره په دې کې سافټویر انجینیرینګ موږ یو پروګرام چلو په ریفا انسټیټیوټ آف انفارمیټکس کې یو کمپیوټر ساینس دی چې هغه به وسط سیمسټر نه سټارټ کیږي د دې علاوه د انګلیش ډپارټمنټ دی هغه کې بی ایس ان انګلیش کیږي او سایکا بی ایس ان سایکالوجي ده بی ایس ان ایم ایل ٹی ده بی ایس ان ڈی پی ٹی ده او بی ایس مینجمنٹ سائنسز دی نو دا شپږ وو پروګرامونه زمونږ فلال چلیږي د علاوه د ایم ایس لیول باندې زمونږ یو درې څلور پروګرامونه دي هغه هم سردار اته وې کوم څلور سټوډنټس چې تاسو زنن راغوښتې مداوی پیرنټس مو راغوښتې دوی لګې بهر دا چرته لګې دا دوی سلیکشن څه د پاره وسنګ شوې خا دا خو زه تاسو ته شارټ هم دی په پښتو کې اوسه شپږ خبرې کوم بیا د زیات ریلیونټ کس چې دی یا پرسن چې دی نو زموږ سره نمایاني سه ولاړ دی دا د انټرنیشنل آفیس هیډ دی او دې سره هغه کمپلیټ ډیټیل او معلومات دي خو دا پیرنټس دي پیرنټس انتهایي مشکوري ما چې دی د خپل بچي انتهایي سپورټ کړل په دې موقع سره
دیو د اصل کې دی سپورټ نه مینو زما خیال لچ به پوسیبل نو نو موږ ته یو اپورتونټی او پلیټ فارم ورکړی دی د پیرنټ سپورټ و سره زموږ د دوه یونیورسيانو سره په دی وخت کې ایم او یو ساين دی یو ملټی میډیا یونیورسيټي د ملیشیا کې او یو د کی ڈی یو یونیورسيټي د ساوث کوریا کې نو دې ته موږ د منیجمنت ساينسز او د کمپیوټر ساينسز د دوه فیکلټیز موږ چې سمره دي د دې فیکلټیز کم سټوډنټس دي هغه موږ تلګو په سټوډنټ ایکسچینج باندې زموږ د سلور سټوډنټان چې دي نو دا د سافټویر انجینیرینګ سټوډنټان دي د ډیپ کی ڈی یو کې ایڈمیشن شوی دی او ولته نه ویزی وته هم لګېدلې دي ان شاء الله دی ساوث کوریا ته ځي په یو ورځ دوکې او دین علاوه یو سټوډنټ ودا سې دي چې هغه کار په پروسس کې دی ان شاء الله هغه بیا ملٹی میڈیا یونیورسٹی جی ملیشیا تھا ہو دا صرف ملکنڈ اسٹیٹسٹک ماتا سے دو کول اگر نومان سے ولر لیدی بتاتے دی یونیورسٹی پہ لیول اسٹیٹسٹک دیر کی جی ازلان ولر لے سٹوڈنٹ تے دا سلیکشن شوے دے دے روان دے کوریا تھا فیلنگز دے سدی بسم اللہ الرحمن الرحیم زو الحمدللہ ډیر زیات ایکسایټډ یم چې زه په دې پروګرام کې سلیکشن زما شوې دي زه د خپل پیرنټس او د خپل کوم فیکلټی چې دا اسپیشلی مشتاق سر دا ډیر زیات شکر گزار یم چې هغه موږ له دا موخه راکړه چې موږ خپل سټډیز خپل ته شروع کړو دی ډیر ایموشنل ځکه دی چې یو خپلار خو ته ولاړلې ستاسو بم دا ډریم او چې بچې مې دې زه ته ورسې چې خلک ته خوشاله شي تاسو مې لګ لند احساسات ما تخپلو ستاسو شکریہ ادا کوم شبیر صاحب چې دونه رالې او زموږ خبر واغستو یونیورسيټي ماشاءالله ډېر ښه کیمپس دی زموږ خاص کر په ملکن باندې داسې یو ښه اپورچونټي موږ ته نه ملاوي دا ٹھیک ده ګورنمنٹ یونیورسيټي څنګه سره شته دی ملکن یونیورسيټي هم ډېر ښه دغه باندې روان دی طلبه او خدمت کوي او ښه اپورچونټي د ډېرو خلکو لپاره خو ریفا چې ده نو ما په خپل باندې دا د غوچ یو انټرنیشنل پروګرام ما اسی اورید چې د شته دي هغه نن لیټس ټرو ډریم کنه هغه زنګ خوبونه رښه شو زما د بچی چې دی نو د ما یې بچی ته مهنت کوه ان شاء الله چې تاسو به خدای پاک یو مقدر کی هغه مقرفا په وجه باندې هم ته ملاو شو خو نو ستیدا او د دې فی سټراکچر چې دی زو دا غې نه ډیر سټیسفاید مولي زمونږ دلته تاسو ته پته دی مجبورۍ دغه داغه مجبورو کی دی زنګ سره تللی سو ډیر زیات ایکسایټډ ایم ته پروګرام په اړه کې ځکه زمو سافټویر انجینیرینګ دی دا ټرند سره ځان ساتل غواړي دی سو او ساوث کوریا چې دا ټیکنالوژي په اړه دغه سره ډیر اډوانس نو زه ډیر ایکسایټډ ایم چې رفا مال دا اپورتونټی راکړه او په دې پروسس کې زه سپیشل ټینکس ټو مشتاق سر او فیصل سر چې وی مو سره ډیر هیلپ ام ویری ثانکفول ټو مای سټاف مای هډز that granted me this opportunity to study my degrees further in South Korea. تاسو بچی روان دی جی جی او خوشاله په دې زو ډیر زیات خوشاله مجي چې رفام غلا مخرا کړه او زمونږ بچی لی کینو دوه بلش اخر صدا غځه باندې وی ټیکنالوژي راوړي او وسه دوه شي کمزې روان دی اګه ډیر ایڈوانس ملک دی په دنیا کې په نهم نمبر دی په دې موږ ډیر زیات خوشاله او درفا شکریا ادا کوم لنډ تپوس کوم د ریفا انټرنیشنل په حواله باندې چې سوای هغه په کوزه کې بند کې ولې تاسو له سټوډنټس خلک راولي څه داسې خاص تاسو کوي چې هغه نور څوک نه خجي شبیر بونیر صاحب تاسو ډیر شکریا چې په شارټ نوټس را لې زمو خواله او ریفا له خلک ولې راځي ځکه چې زمونږ یو انټرنیشنل ایم ایچ دی الحمدلله اوس ریسنتلی موږ ته د ګلوبل ریکګنیشن هم یو ایوارډ ملو شوې دی او دا تاسو خبر هم چې د سټوډنټ ایکسچینج پروګرام کې زموږ د واړوس بهاروم روان دي او نیر فیوچر کې به زموږ د منیجمنت ساينسز نه بی بی ان هم سټوډنټس رواني ان شاء الله دا یو آن ګوینګ پروسس دی زموږ به دغه شان بلها نور ډپارټمنټس دي لکه ڈی پی ٹی دا ایم ایل ٹی دا زموږ سره سایکالوجي ډپارټمنټ دی د دې نه علاوه زموږ سره په دې بلها ډپارټمنټس کې لکه سافټویر انجینیرینګ شو دا ڈی پی ٹی وغیرہ په دې کې زموږ سره ایم ایس پروګرامز هم دي او زمون د ایم ایس کلاسز عموما دغه په ویکند باندې وی سټرډي سنډي باندې یو ډیر یو تاسو کوم ضروری دی جواب راکې دا لیک بهر لاړو د ټیکنالوژي اپورتونټیز بهر اویل کړو ځانې پوي کو تاسو داسې اګریمنت د دوی سره شته چې واپس پر راځي د پریکټیسز په دې خپل اداره کې تاسو کوي بالکل جدا خو د دې سره تاسو مشتاق صاحب څنګه وای چې لکه زم د دې ورال چې کوم دې سمره دا پروګرام دی پروجیکټ چې چالي اٹ کړي دی نغزم دی اسلام آباد د میلمانو لگا انټرنیشنل افیس سے کم سو پلیټ کئ هغه به تاسو ته مکمل بریفینګ دا غوهم در کې چیرې زموږ اگریمنت سدوی سره دی باقاعده دا واړو به هم راځي واپس په هم په دې ملک کې دار سره اپلای کئ ان شاء الله یہ بتائے نا یہ اسٹوڈنٹ ایکسچینج پروگرام کے حوالے سے مجھے پرسنلی یہ پتا ہے کہ سوشل میڈیا پر جو لوگ
یہ سوشل میڈیا استعمال کر دے، یا پرسنلی میں اگر کہوں مجھے کوئی علم نہیں تھا کہ ملاکنڈ ڈویژن میں بھی یہ پروگرام آپ لے کر آئے ہیں، تو ذرا بریف کیجئے ہمیں. جی بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ریفا انٹرنیشنل یونیورسٹی کی ایک انٹرنیشنلائزیشن کے پرسپیکٹو سے بہت زیادہ اس وقت کاوشیں ہیں، اور جو کوشش ہم اس میں کافی دیر سے ہم لگے ہوئے تھے، اور مختلف اگریمنٹس اور انٹرنیشنل یونیورسٹیز کے ساتھ، ٹاپ رینکنگ انٹرنیشنل یونیورسٹیز کے ساتھ ہماری بات چیت چل رہی تھی، اور یہ فائنلی ہم نے اس سال اس کو لانچ کیا ہے. ہمارا لاہور، سائیوال، فیصل آباد، اسلام آباد پنڈی سے، اور اس کے علاوہ مالاگنڈ کیمپس جو ہمارا یہ والا کیمپس ہے، اس پہ ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے اپرچونیٹیز ہیں کہ وہ بھی ایک گلوبل اپرچونیٹی اور گلوبل ویلیج کا حصہ بنیں، اور ان کے لیے اس مقامی جو ادھر وہ تعلیم لے رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ان کو ایک یا دو سیمسٹرز کے لیے وہ ملک سے باہر جا کے دنیا کی ٹاپ یونیورسٹیز میں پڑھیں جا کے. تو اس کے اندر اس وقت کرنٹلی دو پروگرامز میں زیادہ جو بچے ہمارے سلیکٹ ہوئے ہیں، اس میں فیکلٹی آف کمپیوٹنگ ہے یعنی کمپیوٹر سائنس والا پروگرام، اور مینجمنٹ سائنسز والی سائڈ. لیکن آئندہ اگلے سیمسٹر میں ہم اس کو انگلش، سائیکالوجی، ایلائڈ ہیلتھ، ری ہیب، مختلف پروگرامز کے لیے اوپن کرنے لگے. صرف ریفا انٹرنیشنل تک آپ لوگ محدود رکھ رہے ہیں، یا حکومت کی طرف سے اپریسیشن یا کولابوریشن کا کوئی ہے وہ؟ اب اس میں دیکھیں، حکومتی طور پہ ہمیں انکریجمنٹ تو ہے. حکومت بھی یہ چاہتی ہے کہ ہمارے بچے اسکل کے ساتھ اور نالج کے ساتھ جو گلوبل ولیج ہے اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہوں، ان کے ساتھ ساتھ یہ نالج باہر جا کے یا تو استعمال کریں یا نیا لے کے آئیں. تو اس پرسپیکٹو سے ان کی انکریجمنٹ ضرور ہے، لیکن بہرحال یہ ایک ریفا کا ایک اپنا پروگرام ہے جس کو ہم لانچ ہم نے کیا ہے، اور اس میں یہ اس وقت تقریباً 30 بچے آلریڈی سلیکٹ ہو چکے ہیں، جس میں 4 بچے ادھر اس کیمپس سے. ریفا کم انٹرنیشنل یونیورسٹی کیمپس تو ملکن دے ماشاء اللہ ڈیر خکار کی ستا سو سا کمنٹس دی ریگارڈنگ دس کیمپس. مائی نیم از ہمیمن غلام خالق، اسٹوڈنٹ آف بی ایس سافٹ ویئر انجینئرنگ ایٹ ریفا انٹرنیشنل یونیورسٹی. وائی شوڈ آئی ریکمینڈ ریفا؟ I will recommend RIFA because it was established with the aim to produce professionals with Islamic values and morals. RIFA main aim da ne jahui lekna da da the student education complete chi na hoye de aim sar da bahar u bhi che ra hoye Islamic morals te ki aur values te ki aur academic nihas saram de ka. جی جدہ ویل ورڈ ہم لائک ریفا انٹرنیشنل یونیورسٹی فرسٹ ایئر کیمپس تیرا ہم سافٹ ویئر انجینئرنگ یوزونگ پہ علاقہ کے انجینئرنگ فیمیل لپارا ڈیر دہا نہ کہ ریفا چدے فیمیل لپارا جیسے اپرچونیٹیز کو لوگ سنگ زونگ سر شاہ فیصل چدے آغا منگ تپارا ڈیورنگ سیمسٹر منگ چدے آگو سر انٹرنشپ کو لو شو پر زان انڈیپینڈنٹ کو لو شو ایز اے فیمیل. سروے کرے تو اسٹوڈنٹ اسپیسیفکلی باہر جانا چاہ رہے تو ان کے لیے کوئی پیغام یا کوئی پلان آپ کی طرف سے؟ ہماری طرف سے یہ پلان ہے کہ آپ اسکل کے ساتھ، نالج کے ساتھ علم حاصل کرنے کے لیے ضرور جائیں. آپ کو دنیا بھی عزت کے ساتھ لے گی، اور آپ ادھر سے سیکھ کے اور پھر گلوبل ولیج کے طور پہ پاکستان میں آپ آ کے کام کریں، باہر کہیں کام کریں، اٹ از اپ ٹو یو، ٹھیک ہے. لیکن ہماری طرف سے یہ ہے کہ یہ اپرچونیٹی آپ کے لیے ہم لائے ہیں، اور یہ آپ اویل کریں، اور اس میں مزید جو اس نالج اور علمی طور پہ آپ آگے جائیں. تاسو بوائے کنا چی زدل تولی را لما زوزا کرا لما کنا چی دا ریفا انٹرنیشنل دا دی نم نخو ما تا اندازہ نلگی دا خو سہر نجی ردوی سے کم امپلائیز دی دا غو سرکی ناستم دا غو پا خبرو کی ترقی وا دا غو پا خبرو کی دا ترقی اپتا ملکونو سر دا مقابلی جذبوا او زما خیال دا دے کنا چې زه په خپل د اکثر اوس وایم چې یو دور را روان دی چې پاکستان به مخ په ترقی ځي. څنګه به ځي؟ حکومت څه کار نه کوي، دا به ښکاره وایو. حکومتونه هیڅ هم نه کوي، دا ادارې نه دي. ماشاءالله دوی داسې پروډکټس لانچ کول شروع کړي دي چې به ګیم چینجر ځي او هغه به ترقی راولي. زه په آخره کې چې د ریفا انټرنیشنل شکریا ځکه ادا کوم کنه چې په دې خاوره زه ګرځم، زه د دې خاورې دپاره کار کوم، زه د هغې ټولو خلکو په بهاب چې په دې خاوره مین دي، په دې وطن مین دي، ستاسو شکریا ادا کوم. جی، او دعا کوم چې الله دې دا اداره نور هم مخ په ترقی بوځي. ډېره مننه.